حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے حدیث دے حضور میں فرمائی انما انا قاسم واللہ یعطی انما انا قاسم واللہ یعطی دا انما پاکی کلمہ دا حسر دا انما انا قاسم او انا تدادا او قاسمنی خبر دے انا مسند الیہ دے و قائمنی مسند بھی دے او واللہ یعطی کی انما انا قاسم واللہ یعطی او اللہ یعطی دقشان ترکیب دے سنگ چی دا دے فرق صرف دا دے جعلت مسند بھی اسم دے او دلت مسند بھی فعل دے نور دا دا حسر والا معنی سنگ چی پا جملہ اولا کے مراد دا او دقشان پا دی جملہ ثانیہ کے مراد دا او دلتا دا حسر دا مسند بھی فی المسند الیہ دے دا دے معنی سدا تاماس الفاظ شویل دا دے مطلب دا دے چو ورکون کے صرف اللہ دے او تقسیمون کے صرف زیم انما انا قاسم واللہ یعطی او دے حدیث پاک کے تقسیم مقدم کرے دے حضور علیہ السلام پر ذکر کے پا اعطا باندے زمان پتی خبر اپنی گئی حضور وی زی تقسیمون او تقسیمون کے صرف او صرف او صرف زیما زمان علاوہ بلچوک تقسیمون کے نشتا او ورکون کے صرف او صرف اللہ دے دا اللہ نا علاوہ بلچوک ورکون کے نشتا نو دا تقسیم چکو ما نو دا تشی تقسیم کو او دا ورکول چکی اللہ نو دا تشی ورکول کئی آگا کم شے چی ورکی او کم چیز چی تقسیمی داغی ذکر حضور ندے کڑے دیتا مفعول بھی ہوئی خواہ ترک دا مفعول بھی کے دیر فوائد بھی خو یو فائدہ علم معانی چی ذکر کئی اگر شیوع دا عموم دا دا دی مطلب دا شو چی دا ہر شید تقسیمون کے عظیمہ او دا ہر چیز ورکون کے اللہ دے انما انا قاسم واللہ یعطی او بلدہ دے چھے دا دو جملی دی دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث کی دو جملی دی یو جملہ دا انما انا قاسم او دیم جملہ دا واللہ یعطی گوری تقسیم چھے کی گی دا تسیس کی گی کنا اول ورکڑی بے تقسیم دا سے نہیں چشے ورکڑے نہیں او تقسیمی کی نو ظاہر خو تقاضا دا دے خبری کئی چی دا ورکڑا دے مقدم شی پا تقسیم باندی پکار دا چی دا جملہ دا سے ویلے شوی وے چی انما اللہ یعطی و انا قاسم دا ظاہر تقاضا دا خو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ظاہر خلاف دا حضور ارشاد دا دے چی انما انا قاسم واللہ یعطی انما انا قاسم دے مقدم کردے دے پا واللہ یعطی باندی دا دینا پتہ لگی چی دا طول خزانی کم شئینا چی دا ورکولو دی ظاہری نعمتون دی کا باطنی نعمتون دی دو دنیا نعمتون دی کا دا آخرت نعمتون دی کا دو دنیا دولت تے او کو دا جنت چکم دا مرک نفس چکم نعمتون دی دا طول نعمتون اول مخ کے خدای خپل محبوب پیغامبر لور کری دی دا غنا بعد اگا تقسیم کئی انما انا قاسم واللہ یعطی خو گوری چکم چیز سوک ورکی او چالے ورکی نو دا سوک چو ورکی دتا بدی چیز علم وی کنوی تاسو سماب خبر نکوی گئی
تاسو چې کله حصے جوړوي نو دا کم چیز چې ورکوي دا به هم درته معلومي که نه چې څه شی ورکې او چاله چې ورکې دا به هم درته معلومي ځکه دا کم چیز چې ته ورکې د دې علم درته نه وي نو څومره به ورکې حصه چې چاله جوړې ستا سره روپۍ لس دي او بچی درته نه دي معلوم چې څو دي نو تقسیم به پې څنګه کې بازار للاړې کپڑے اخلي بچی درته نه دي معلوم نو څه وله اخلي او چاله اخلي نو د کم چیز تقسیم چې تکې او چاله دا حصې ورکې نو دا به ضروري چې تا ته به پته وي د دې چیز هم چې دومره مقدار چیز را سره دی او چاله چې ورکې د دې علم هم در سره وي چې پلانې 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 دا د دې او دومره حقدار دا پلانې د دومره حصې حقدار دی او پلانې د دومره حصې حقدار دی او پلانې د دومره حصې حقدار دی ځکه څوک چې د لږې حصې حقدار یې هغه له به ډېره نه ورکې او څوک چې د ډېرې حقدار دی هغې له به لږه نه ورکې ځکه که د لږې حقدار له ډېره ورکې او د ډېرې حقدار له لږه ورکې دا خو ظلم دی که نه وضع الشیء فی غیر محله دا ظلم دی نو پته لګي چې دا کائنات کې او چاله چې ورکې ځان له انسانان مه وایي ځکه چې کمې حصې اخیستونکي دي هغه هم ډېر زیات دي ډېر اجناس دي ډېر انواع دي ډېر اصناف دي ډېر افراد دي ډېر اشخاص دي ځان له حیوان نه دی او کم نعمتونه چې ورته میلاویږي دغه نعمتونه اجناس هم ډېر دي انواع هم ډېر دي اصناف هم ډېر دي افراد او اشخاص هم ډېر دي نو دې کې څو چیزونه اټومیټیکلی هغه معلومیږي د ټولو نه مخکې علم د هغې نه بعد اختیار علم بم لري او اختیار بم لري کنه یو به ورسره علم وي دویم به ورسره اختیاري او حضور تقسیمون کې دی او ورکون کې الله دی کل کائنات لا د کل کائنات کل کائنات لا د کل کائنات ځکه دې حدیث کې څه تخصیص نشته دی انما انا قاسم والله يعطي او دا عقیده دا ما چې کوم بیان وکړو دا نه چې دا ما خپل ملاتوب باندې د دې حدیث نه دا مفاد او دا فواید راویست نه نه ما نه دې ایستلي حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم علم چې کوم اکابر اسلام ائمه اهل سنت بیان کړی دی تاسو ته معلوم دی کنه قصیده برده شریف تاسو ته یاد ده ومن علومک کم سنی بئی کم طالب بئی کم شیخ بئی کم پیر بئی کم مرید بئی کم امام بئی کم مقتدی بئی کم مسلمان بئی چاگه دا بوسیری سیب دا شیر ورطا نیاد اگه سوئی ومن علومک علم اللوح والقلم ومن علومک علم اللوح ستاد علمونو یو برخه ستاد علمونو یو حصہ ستاد علمونو یو جز ستاد علمونو یو ټوکړه علم د لوح او علم د قلم دی یعنی کل علم خود یا رسول الله ډیر زیات دی کل علم دی ډیر زیات دی خود لوح او قلم علم ستاد علم یو برخه ده ستاد علم یو جز دی ستاد علم یو حصہ ده تاسو پر خبره باندې پوه شوي او غمجن سے اغم سبل انداز باندې عمدہ خبره کړي وې د زری نه خبرداري ته منی او کنا
د زری زری نه خبرداري ته منی یو کنه بصری سے نو چې ته منی یو کنه منی غالبا دا چې د بصری سے په وخت کې د حضور د علم نفکون کی نه جلی و نه خفیو نه پټ منی کون کی موجود او نه بظاهر منی کون کی موجود زمن اکابر ډیر سعادت مندو ډیر مشرانو ډیر د خدای ور باندې ډیر فضل ډیر سعادت مند زکه غید حضور د دسی دشمنانو سواسطه نوا کما واسطه چې زمنګ د حضور صلی الله علیه وسلم د دشمنانو سره دا